سمارٹ سپر لیگ بخشالی جوش اور جذبوں کی لڑائی وکٹ اڑائی چھکے اور چوکے بجے گی تالی سمارٹ گروپ آف کمپنیز اور گرین ریزیڈینشیا مردان نے سجا دیا میدان خوال گراؤنڈ بخشالی پر سمارٹ سپر لیگ کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب فہد علی خان اسماعیل شاہین اور غنی رحمان مہمانان خصوصی تھے انہوں نے باقاعدہ سمارٹ سپر لیگ کی افتتاح کی ډیر د خوشاله خبره ده د سمارټ سپر لیگ 2022 افتتاحي تقریبا په ورلد ګراوند بخشالی کې منعقد شوی ده او ډیر په ګڼ تعداد کې دلته خلک شامل شوی دي د دې سمارټ سپر لیگ چې کوم مین سپانسر دی هغه گرین ریزیډنشیا مردان کوم چې رهایشي منصوبه ده ګراوند چوک رنگ روډ مردان باندې چې په هغه کې 5 مرلا 6 مرلا 7 مرلا 10 مرلا او یو کنال رهایشي پلاټس دا درې کاله په اسان اقتصاد باندې ملاویږي دا دغه گرین ریزیډنشیا د دې غټي منصوبه د سوري د لاندې دا نن چې کوم افتتاحي تقریب دی دا سپر لیگ سمارټ سپر لیگ دا دغه د سوري د لاندې دی نن په دې کې مختلف پلیئرز چې دي هغه راغلي دي دلته دغه میچ دی دې سلسله کې د دې غټ مقصد دا دی چې زمونږ د یوت امپاورمنټ مخې ته بوزو نوجوانانو کې دا وي چې کوم صلاحیتونه دي هغه مخې ته راولو او په میدان کوم چې کېل کود کوم میدانونه دي داسې جوړ کړو او دا ترقی او د خوشحالۍ لپاره موږ خپل کردار ادا کړو سمارټ سپر لیگ په ګراوند کې موجود یو الحمدلله نن د سمارټ سپر لیگ باقاعده اوپننګ سرمنی شو موږ سره په دې کې د گرین ریزیڈنشیا د لینڈ اونر فہد علی خان صاحب هم موجود دی سیورٹیک ڈیولپر چې کوم دی چې کوم چیف ایگزیکٹو دی ہدایت اللہ صاحب ایر اثر هم موجود دی د سمارٹ زون مارکیٹنگ اسماعیل شاہین صاحب هم موجود دی دین علاوہ زمو چې کومرا مختلف مکتب فکر والا خلق دی اغي په کافی تعداد کې چې کوم دی او من سر منی دا رغلی دی د دې ایکټیویټي بنیادی مقصد دا دی چې را زمو په مردان کې سمر یوت دی هغه یوت امپاورمنٹ باندې چې کوم دی سمارٹ روب اپ کب نسکارو کی زمون چې کوم د سمارټ روب اپ کمپنیز د ریل اسټیټ پروجیکټ گرین ریزیډنشیا د په توسط باندې د موږ کوم د سپانسر کړی دی او ان شاء الله په راتلونکي وخت کې په مردان کې سمره داسې قسمه د یوت امپاورمنټ لپاره اکټیویټیز کیږي دا غي پشا باندې په سپورټ باندې ان شاء الله سمارټ روب اپ کمپنیز موجود دي کوم ټورنمنت روان دی مردان کې د سمارټ سپر لیگ په نام باندې دا مطلب د گرین ریزیډنشیا د تاون باندې روان دی او دا زموږ مین مقصد په دې کې دا دی چې یاره لکه دا یوت امپاورمنټ د سر زیات شي او د کوم فستورز یا نه یغه د سپورټس چې حالت د ټیم کې لکه د شي ضرورت او زموږ یوت چې کوم دا اوس الګ انرجیټیک شو دا اوس الګ یوشي لی چې کوم یوت ته چې کوم هغه کرکټ پلیئرز دی او کوم ټیلنٹ دی هغه هم اور سره اوجاګر شي او هغه ته به مواقع ملاو شي مخکې تلو د پاره بل دا یو صحتمند صحت افزا ماحول دی او هغه د پاره دا کرکټ ایونټ ډیر زبردست دا دی او دې سره سره د گرین ریزیډنشیا کوم چې دا رنگانو چوک کې گرین ریزیډنشیا او داسې پرائم لوکیشن باندې واقع دی او د دې نما د دې علاقې خلکو ته هم ډیر غټ سہولت ته دا د دې لپاره داسې سوسایټي راغلی گرین ریزیډنشیا چې پاغې کې با خا داسې سوسایټي دا چې هر قسمه آسایشي څومره د سہولتونه دي بسم الله الرحمن الرحیم سمارټ سپر لیگ بخشالی 2022 د بخشالی د کرکټ په میلو کې یو میله ده چې یو ډیر غټه میله ده گرینڈ ټورنمنٹ دی مردان کی سب سے بڑی لیگ د مردان کی سب سے بڑی لیگ بیہائنڈ خبر دا چې دا په لوکل سطح باندې یو ویل ارګنائز ټورنمنٹ دی او د
دې فارمیټ مونږه یو نوی فارمیټ راوستل دی گراس روټ لیول باندې دا پی ایس ایل فارمیټ باندې یعنی په کوم یونین کونسل کې چې دا ټورنمنت کیږي نو دا هغه یونین کونسل پلیئرز به دا پی ایس ایل په فارمیټ باندې دا ډومیسټک پلیئرز په مطابق وي او چې کوم دا هغې سره په باؤنډریز باندې یونین کونسل دي هغه به ایز اے آؤٹ پلیئرز وي نو دا د سمارټ سپر لیگ یو نوی برینډ دی چې د آغاز د بخشالی نه وشو ان شاء الله دا به مونږ کوشش کوو چې په هر ریجن کې داسې ټورنمنټ وکړو زه انجینئر فیصل حبیب د گرین ریزیڈینشیا ډیر زیات مشکور یم چې دا سمارټ سپر لیگ 2022 یې سپانسر دی او د بخشالی په خوره باندې یو زبردست میله سجو کړه ډیره مننه افتتاحی میچ میں ریڈ آرمی نے ٹاس جیت کر بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ اوورز میں 61 رنز کا ٹارگٹ سیٹ کیا حنیف نے 42 رنز کی دھواں بمباری کی جواب میں یلو ویل کی بیٹنگ ٹنکو کی طرح بکھر گئی اور شکست پاش سے 2-4 ہو گئی حنیف مین آف دا میچ قرار مہمانان نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کی بالکل